بسم الله الرحمن الرحيم. رازو مايكروسوفت وورد. تیر درس کې مونږ هډر فوټر باندې خبرې کړې وې. هډر فوټر کې په دې باندې خبرې وکړې چې څنګه مونږ کولای شو خپل د مونوګراف دا پیج نمبرینګ خپل په طبیعت باندې ورکو. مثلا درې صفو ته نمبر ورنکو، درې نور ته نمبر ورکو، الف با اوسي، هغه نه وروسته انګلیسي اوسي، په هغه هم خبرې کړې. خو په هډر فوټر کې بعضې نورې آپشنې دي، هغه پاتې وي، په هغه اوس نن خبرې کوو. راځم دلته یو فایل لیکم او دې کې لیکل زیات کوم، تقریبا یو اته ورقې لیکل مې وکړو. دې ته زه هډر کې یو څه لیکم. مثلا هډر کې راغلم، ومې لیکه چې کمپیوټر بیسک نوټس، کمپیوټر ابتدائی نوٹ. او لاندې راغلم دې فوټر ته، فوټر کې مې دلته پیج نمبر ورکړه چې اوله صفحه، دویمه صفحه، درېیمه صفحه. صحیح شو، راغلم، څه چل مې وکړو، تم فوټر کې څه غواړم، پیج نمبر غواړم، کوم سې نمبر، داسې نمبر غواړم، نمبر راغی، دا مې کلوز کړو. اوس وګورئ، هر صفحه کې عنوان شته او هر صفحې لاندې نمبر شته دی. که چیرې تاسو غواړئ دې کې څه تغیرات راوړه، مثلا د پیج نمبر تر څنګ نور شیان هم غواړئ، لکه څنګه نور شیان غواړئ، اوس ګور دا خو پیج نمبر مونږ وویل چې پیج نمبر که ورکې ټاپ باټم کې، بلې وہ خیر اسے اگر خبر کغواڑے تاریخ راوڑے دی سنگ سرا، صحیح دا ساد و تاریخ ہم اسی نو اول جس کم دا لیکن دا پیج نمبر غواڑا ما لیفٹ طرف تا اسم زکا چی اس بیت لگ ذر فاصلہ ورے کنٹرول ایل میں کلک دا میں لیفٹ آئے ورے ٹاپ بانے میں کلک ورے ٹاپ ٹاپ فاصلہ میں ورے پڑا اور تم دق ازی کی ما تا تاریخ پکار دا دیزی کے رازم سکم دلتا ڈیٹ ان ٹائم انتخاب کم فارمٹ کے ڈیٹ ان ٹائم غواڑے دا تاریخ غواڑے سوی تاریخ دے ځکه دلته جورجین انتخاب شوی دی. ګورې، او که چیرې تاسو هجری انتخاب کوئ، هجری راځي ته ګوره. او که چیرې تاسو وایئ چې نه دغه بل تاریخ غواړم، مثلا دا چارده سد چې راځي، څوارلس سوه تاریخ چې راځي، صحیح ده، ته تم چې هجری غواړم، مثلا هجری کې کم یو غواړې وخت لري چې ستا تم نام دا صحیح ده، جورجین صحیح ده، دا مې ورته واغست. ګور دا شارټ ډیټ فارمټ دی، دا لانګ ډیټ فارمټ دی. لانګ ډیټ په دې معنی چې ورځې، میاشت، داسې په لیکلو تاسو ته ښایي. ما دا واغسته، اوکې مې کلک. اوس وګوره، راغی تاریخ رانغی، دا ولې نیم لاندې راغلی، نیم بر راغی، ځکه چې دلته ځای کم دی، نو څه کوم، دلته لږ فاصله کموم. اوس ګوره، بیرته بره لاړو، دا ټپ مې زیات استعمال کړو، نو تاریخ راغی. که ته وایي چې یار نه، تاریخ زما نه دی په کار، دا ډیلیټ کوم. ډیلیټ که څه شي دی په کار دی، راځه، ډاکومنټ انفارمیشن، د لیکوال نوم غواړي، فایل پراپرټیز په باره کې څه معلومات غواړي، کومنټ چالی کله هغه غواړي، تیزی ناټ کولی شي تاسو. کویک پارټ کې همداسې اټوټیکس په باره کې معلومات دي موږ سره، ڈاکومنٹ پراپرٹیز گور دلتے جدا رہو سی دلتے ہم رہو سی دی فیل ڈال تم شدل تم شتا دا ڈاکومنٹ پراپرٹیز دا معلومات گو رہی دا ٹول منگ انزرٹ کی بیلول والتا رہا خیر دلتے منگ ترازی دیس طرح شے دلتا ہو گو رہی دا دے آٹو ٹیکس ہو ڈاکومنٹ پراپرٹیز ہو فیلڈ جدا موضوع دا خو کچی ری ہیڈر فوٹر کتا اس طرح دیزی نا معلومات پکاری کولی شاٹ کے یو کس ویزے تصویر راوڑا ما تصویر راوڑے ہو دا چیش تصویر راوڑے رازا پکچر پا نکلے کا پکچر کم زی کتا سر رہے ہر زی کچی تصویر مثلا دا تصویر دے کلک هغه تصویر راغی تصویر غټ سایز وړکی کور دی خی وړکی دی هر یو صفحه کې زه غواړم دا تصویر ریشي اوس وګور هر یو صفحه کې دا تصویر راغلی که نه راغلی یو سټایل غوندې که نه سټایل په شکل باندې نه دې خوښ نه دی پاک کړه ڈیلیټ کړه بل هډر فوټر کې که چیرته غواړې آنلاین پکچر راوړې آنلاین پکچر موږ لوستی وو دلته ګوره زه فوټر کې یم که نه ګو ټو هډر باندې کلک تا هډر ته وړي ګوره په ځای دې چې داسې ته خپل صفحې ښکته پورته لاړ شي دیجی نہ کولی شي اوس هډر کې ګو ټو فوټر دا فالو کیږي ځکه اوس فوټر کې نه یم نو ځکه دا نه فالو کیږي په دې چې کلک کې نو اوس چې فوټر ته راغلم بیا دا فالو کیږي پریویس نیکسټ خو ما تاسو ته ویل که چیرې تاسو غواړئ چې سو مختلف هډر فوټر تاسو استعمال کړي د سیکشن په واسطه باندې هغه ځینې ښکته پورته تلی شي مونږ سیکشن په باره کې تېر درس کې خبرې کړې چې څنګه مختلف سیکشن اچولی شو یو سیکشن کې مثلا فوټر کې ما نمبر اچولی بلکې مې نه ده اچولی بلکې مې الف با اچولی که غواړې ښکته پورته لاړ شي دې بند شي لینک ټو پریویس ولې کار نه کوي څنګه کار نه کوي ما تاسو ته ویل چې سیکشن نه لرو دا هغه وخت کار کوي چې کله سیکشن واچوي لکه څنګه سیکشن ګوره ما تاسو ته وویل که نه زه غواړم چې دا جدا شي هغه جدا شي دا ټول اوس یو سیکشن دی ټول لیکل یو سیکشن دی نو راځم لیاؤٹ ته چې راغلم دلته بریک ته راغلم بریک کې مې ورته ویل کنټینیو اوس دا یو سیکشن شو او دا بل جدا سیکشن اوس که ته غواړې چې دا هډر فوټر دی بل سره متفاوته اوسي اق آپشن باندې کار کوي دا اوس هغه آپشن خپله فالو کیږي ګورې څنګه فالو کیږي دا اوله صفحه ده که نه د دویمه صفحه باندې ډبل کلک وکړه فوټر یا هډر فرق نه کوي هغه آپشن فالو شو ولې فالو شو ځکه موږ مختلف سیکشن اچولی دی
نو دې دپاره دا موږ استعمالو. بل لیکلی دی ډفرنټ فرسټ پیج، ګورئ اوله صفحه او دا نور صفحې ټولې زما یو شی دي که نه. که ته وایي چې دا اوله صفحه دې زما د نورو صفحو سره هیډر فوټر سي متفاوت دی، دې باندې کلک وکړه. اوس ګوره اوله صفحه کې هیډر شته دی، نورو کې نشته دی. که چیرې ته وایي چې نه اول کې دی، اول کې دی نه یې نورو کې دی، بیا اول نه به کټ کې نور ته به کاپي کې. ګورئ څنګه زه اوس دا پاکوم، دلته نوې لیکل مې وکړو ځکه هغه کې مې سیکشنونه واچولو صحیح ذهن هم نه خلاصېږي. زه راغلم بار بار هیډر کې ډبل کلک کوم، لیکو چې ووم لیکو ویلکم ټو افغانستان، ویلکم ټو افغانستان یا افغانستان نام لیکو. دا مې سلیکټ کړو، سینټر ته مې راوستم، بورډ مې کړو او اندازه مې ورته غټه کړه، دون لیکل مې وکړو. اوس که چیرې زه په دې کلک وکړم ډفرنټ فرسټ پیج، اوس تاسو وګورئ اول صفحه کې هیډر فوټر شته، نور کې شته. که چیرې ته وایي چې اول کې اوسي نور کې نه اوسي، یو خدا دی ګوره دیسې نه کټ کړه، سیدا سلیکټ کړه کنټرول ایکس څه مانا کټ. چیرته غواړې اول کې غواړ، کنټرول وی پیسټ. اوس اول کې شته نور کې، ځکه دې باندې کلک کړی او که دې نه کلک لرې کې بیا یا ټول نه لرې کېږي یا ټول ته راسي. اوس ټول کې نشته که نه، که غواړې ټول ته راشي یو څه پکې ولیکه چې راشي، دلته مې لیکل وکړو. اوس ټول کې همدا لیکل راغلی دی. او که دې ویلې چې ډفرنټ اوډن ایون طاق او جف صفو صفی باید متفاوت اوسي، اوس په دې کلک ګوره اوله صفحه طاق ده که نه، دا هیډر فوټر لري، دویمه جفته که نه نه لري، درېمه بیا لري، څلورم بیا نه لري. بل شو ډاکومنټ ټیکس، ته چې کله هیډر فوټر کې لیکل کوې دا د ډاکومنټ خط ته وښیم نه میخ دا لاندې خط نه دی، دا لاندې ټیکس دا درته وښیم که نه، شو کوي او هایډ کوي بس نور څه کار نه کوي. بل دا هیډر کې ګوره بره فاصله شته، فاصله زیاته کمه یې ګوره، فاصله کمه شوه اے هیډر. که فوټر کې د څه شي لیکلي غواړي هغه ته فاصله ورکړي زیاته کمه کړي. نورمال فاصله 0.5 ده، زه ورته وایم چې دا نورمال کوم، بېرته ما پخواني حالت ته راوړم. انزرټ الاینمنټ ټپ دې دپاره استعمالېږي، که چیرې ته دغه انوانسر کې لیکلي دي نه یم یا داسې عادي لیکل لیکلي که نه، عادي لیکل دا لیکل زه فارمټک پاکوم ته چې سایز ومې لیکل، مثلا نیم نیم مې ولیکل هغه مې کلک کړ، دوه نقطې مې ورکړې. اوس که چیرې تاسو دیسې ټپ استعمالوئ نور شیان استعمال دا موږ لوستی وو که نه، مثلا زه ورته یم چې لیکل کوم، لیکل دې زما د چپ طرف نه کیږي او چې کله ټپ باندې کلک کوم دغه اندازه چې کله څومره فاصله چې ورکوي داسې لاین د منځ کې راشي. اوکې مې کلک اوس ګورئ دلته زه راغلم چې کله ټپ کلک کوم هموغه نه اندازه اخلي لاندې راځي، ګوره ټپ باندې مې کلک کوم. یعنی دغه الاینمنټ ما مخکې هم لوستی و، مونږ تاسو خبرې کړې وې. خو که چیرې تاسو د الاینمنټ په باره کې غواړئ دلته نور یعنی استعمال کوي دي ځینې استعمالولی شي، صحیح ده. الاینمنټ لیکل ستاسو سنټر کې اوسي، رایټ کې اوسي، لیفټ کې اوسي، صحیح ده، څه رقم اوسي. او چې کله تاسو ټپ استعمالوئ څومره مثلا داسې لاین راشي، داسې لاین راشي، داسې لاین چیرې شي، دا دې لپاره استعمالېږي. نو دا موږ سره الاینمنټ دی، که چیرې استعمالوئ استعمالولی شي، که نه استعمالوئ ضرورت نشته ورته. نو دا هغه آپشن وي د هیډر فوټر چې مهمې وي چې تاسو باید پرې پوه شئ. که غواړې هیډر فوټر نه ووځي، کلوز هیډر فوټر باندې کلک کړه، هیډر فوټر بند شي. یو طریقه داسې ده، یو داسې ده چې ډبل کلک کړي دې خواته لاندې خپله کلوز کیږي. بل موږ سره انزرټ کې د هیډر فوټر نه لاندې پیج نمبر دی، که غواړې چې موږ هر صفحې ته نمبر ورکړو تا نه ځای غواړي، صفحې ټاپ کې پیج نمبر غواړي، باټم کې پیج نمبر غواړي، که غواړي صفحې مارجن کې حاشیه کې دیزی کې دیزی کې دیزی کې دا تیار جوړ شوي دي ګوره ښه چې کوم ډیزاین کې ستا خوښ وي. او که ته وایي چې نه ما چې کوم ځای کې کلک کړی هغلته پیج نمبر غواړم، بیا دلته راشه ګوره ګوره اوبه کرنټ پوزیشن دلته غواړم، دیزی کې غواړم، دیزی کې غواړم، مثلا دا ګوره ډیزاین نشته دي. او کرنټ پوزیشن مطلب دام دی ګوره چې ته خپله یو ډیزاین جوړ کړې، فوټر ته راغلم ډیزی کې راغلم شیپ مې واغست، انزل ته لاړم یو شیپ مې واغست، دیزی نه دغه شیپ مې واغست، دا شیپ مې واغست، ګوره دغه کونج کې مې دا شیپ رسم کړه. کرنټ پوزیشن مطلب دا دی چې دا کوم ځای کې ما ځای انتخاب کړی دی. په دې رایټ کلک کړه، اټ ټیکس باندې کلک کړه. اوس که چیرې ته غواړې اندیزی کې نمبر راشي، فوټر ته چې راغلم د کرنټ پوزیشن کې نمبر غواړم، دغه نمبر چې کوم ځای کې تا کلک کړی پوزیشن ځای ډبل کلک کړه، اوس هماغه ځای ته نمبر دلته راوړي. نو هدف دا دی. بل موږ سره انزل ټاپ کې په پیج نمبر کې فارمټ پیج نمبر دی، فارمټ پیج نمبر څه کار کوي ګوري. زه راځم دلته باټم آف پیج اخلم او په دې کې دغه فارمټ د پیج نمبر اخلم،
دا مې چې انتخاب کو، اوس تاسو وګورئ زمونږ نمبر یو دوه درې انګلیسي نمبر یې اخیستی دی. که چیرې تاسو غواړئ چې د ده په ځای باندې الف با راشي، یا دا نمبر تاسو د یو په ځای د پنځو نه شروع کوئ، نو دې دپاره به تاسو بیا راځئ یا هیډر فوټر ته دیسې نم کولی شي چې پیج نمبر ته راشي، فارمټ پیج نمبر انتخاب کړه، انزرټ ټاپ نم کولی شي، فرق نه کوي، دواړه یو شی دي. نو زه راځم انزرټ ته، انزرټ ته راغلم، پیج نمبر ته، فارمټ پیج نمبر مې انتخاب کړو، زه ورته وایم چې یاره زه غواړم د یو دوه درې په ځای باندې الف با ماته راشي. اوکې کلک یې، تاسو څو ګورئ الف ب ت په دغه شکل باندې مونږ ته الف با نمبر راغلی دی. او که چیرې تاسو وایئ چې نه دا زما نه دی په کار، راځئ پیج نمبر ته، فارمټ پیج نمبر ته چې راغلی ورته ماته یو دوه درې په کار دی، خو شروع د څو نه کیږي؟ د شپږو نه کیږي، ځکه پنځو پورې پیج نمبر چې دی یا پیجونه چې دي زما بل فایل کې دی، هغه زه هلته جدا پرنټ کوم، دا جدا پرنټ کوم، نو دلته نمبر د شپږو نه راشي. اوکې باندې کلک وکړئ، تاسو وګورئ ستاسو اوله صفحه نمبر د څو نه شروع شوی، د شپږو نه شروع شوی، او د هغه په دوام باندې اووه اته نهه دا به هم پرنټ کړي، هغه بل فایل به هم پرنټ کړي چې په هغه کې ستاسو د پنځو پورې نمبر وي، او دواړه به یو ځای استفلر کړي، نو ستاسو هغه سلسله د ورقو به څه شي منظم به شي، یو نه پنځو پورې هلته ده، شپږو نه لس پورې دلته ده. نو په دغه شکل تاسو کولی شئ چې خپل د پیج د پیج لپاره چې کوم نمبر تاسو انتخاب کړی هغه فارمټ کړئ. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې دا پیج نمبر مکمل ختم شي، دې دپاره به راشي بیا پیج نمبر ته او ریموو پیج نمبر باندې به کلک وکړئ. تاسو وګورئ کله چې تاسو ریموو پیج نمبر باندې کلک کړئ، زمونږ پیج نمبر څه شو؟ مکمل ختم شو. بل مونږ سره ټیکسټ باکس دی، ټیکسټ باکس ګوره دې کې تیار لیکل مشتري مونږ سره، که غواړئ مثلا دا ټیکسټ باکس استعمال کړئ، ډاکومنټ کې دا ډیزاین استعمال کړئ، نور خدای والا ډیزاین، داسې یو ډیزاین استعمال کړئ، راځه کلک ګوره هغه یو ډیزاین راغلی، کل د پکې وکړه هر څه چې کلی کې بکې. بل اصلا د ټیکسټ باکس استفاده څه شی ده، ولې مونږ ټیکسټ باکس استعمالو؟ مثلا ما سره یو تصویر دی، زه راغلم پکچر ته، یو تصویر دی ما سره، دا تصویر دی. اوس که چیرې زه وغواړم چې د تصویر په سر باندې لیکل وکړم، لیکل نشم کولی، ځکه دا تصویر دی. نو که چیرې ته غواړئ دغلته لاندې دې ځای کې لیکلو شي، بیا داسې ځایونو ته به مونږ ټیکسټ باکس استعمالو. راځه انزرټ ته چې راغلی ټیکسټ باکس راشو، ته ډرا ټیکسټ باکس کوم ځای کې دغه ځای کې لیکل کول غواړم، ښه څه شی لیکي؟ ورته لیکم ورته یم چې وروره ګران افغانستان، افغانستان ورته ولیکو، دا مې سلیکټ کړو، کنټرول ای مرکز ته مې راوړ، بورډ مې که اندازه مې د کیبورډ نه غټه کړه، ورته دا لاین شیان هم لرې کول غواړئ، په دې ډبل کلک وکړئ، ډبل کلک کوم که یو ټاپ پیدا کیږي په نوم د شیپ فارمټ، را به شي شیپ فل نو فل ورته انتخاب کړي، شیپ آؤٹ لائن نو آؤٹ لائن ورته انتخاب کړي. اوس وګوره فکر کوي چې دا لیکل په تصویر باندې د مخ کې نه شوي وو، اوس نه دي شوي. اوس وګوره ټیکسټ باکس مونږ دې لپاره استعمالو، یا داسې یو ځای کې چې ته لیکل نشي کولی، ګوره زه چلته لیکل وکړمه، اندازه د لیکلو معلومه ده چې دې ځینې بر لیکل نشته، ضرورت نشته چې وایي کې دی خود نشته، دی خود نشته. اوس که په داسې حالات کې ته غواړې چې لیکلو کې دې کنجونو کې، ته د پرته کولی شي ټیکسټ باکس نه استفاده وکړې، هلته راشه ټیکسټ باکس راغلم، ډرا ټیکسټ باکس مې کلیک کړ، ورته مروره ماته دغه ځای کې لیکل په کار دی، ښه لیکل دې په کار دی. او لیکل څه کوي؟ په دې رایټ کلیک کړه، ایډیټ ټیکسټ باندې مې کلیک کړ، هماغه لیکل چې ما مخکې کړی وو، راځم لیکم چې افغانستان ته ښه راغلاست، دا مې سلیکټ کړو، بورډ مې کړو، او اندازه مې ورته غټه کړه. خو زه ورته وایم چې دا اوس لیکل خو بې فائدې دي، دا لیکل زه غواړم برن لاندې خو داسې راشي. دلته وګوره یو کمانډ، کله چې تاسو د شیف ټیکسټ باکس واخلئ، ولیکئ، په دې ډبل کلک وکړئ، دغه ټاپ پیدا کیږي، شیف فارمټ ټاپ، دې ټاپ کې وګوره مونږ سره یو کمانډ دی په نوم د ټیکسټ الاین ډایرکشن، څه شی؟ په دې کلک کړه، لیکل څه رقم غواړي، په دې شکل غواړي که په دې شکل؟ زه په دې شکل غواړم افغانستان ته. اوس ورته چې دا آؤٹ لائن هم ته لرې کا، نو آؤٹ لائن، فلم لرې کا، نو فل. اوس داسې معلومیږي لکه چې دا لږ اندازه زه غټه وم، ورته کنټرول ایم کړه، اندازه مې ته غټه کړه، کنټرول ای مرکز ته مې راوست. فکر کوي چې دا ښه منظم سټنډرډ شکل باندې لیکل شوی. اوس وګوره په داسې ځای کې که چېرې ته غواړې لیکلو کې چېرته لیکل نه کېږي، بیا موږ دغه دپاره شیپ استعمالوو، ټیکسټ باکس استعمالوو، بخې شیپ نه ټیکسټ باکس، شیپ هم استعمالوو. شیپ شیپ څنګه استعمالیږي وګورئ، هماغه یوه قصه ده، راځه انزرټ ته ګوره، شیپ ته راغلم زه، تم چېرې دا شیپ ماته په کار دی، ختم ځای کې ته په کار دی، دیزی کې او دیزی کې ته په کار دی. اول لاړ شي شیپ آؤٹ لائن هم لرې کا، او شیپ فلم لرې کا، او دغه نه وروسته په دې رایټ کلک کا، آرټ ټیکسټ باندې کلک، هماغه قصه ده، یو شی تفاوت نه لري، صحیح شو. دا ټیکسټ باکس، خو ټیکسټ باکس ډېر زیات استعمالیږي، ډېر زیات استعمالیږي. انزرټ ته راغلم، بل مونږ سره څه شی دی؟ دې خو ته دغه کمانډ دی، دا په نوم د ډراپ کیپ یادیږي،
ډراپ کیپ بعض انګلیسي اخبارونه تاسو کتلی وسی سره کم کوي، مثلا دونه لیکلي کړي دي، دونه لیکل ما کړي دي، ځکه دغه یو دغه د لغت نه دی، دا ورډ دا غاټي سایز دی، سي دغسې شکل باندې. که چیرې تاسو غواړئ یو حرف یو بل شي داسې ډیزاین ورته ورکړئ، دې لپاره موږ ډراپ کیپ استعمالو. لکه څنګه راغلم لیکل مې بیا د سر نه دا مې اندازه ورته کمه کړه، لیکل مې د سر نه ولیکلو، یو پاراګراف لیکل مې وکړو. اوس دې کې زه غواړم دغه وین دی دا سایز غټ کمه، دو درې لاینې کې تکرار شي، دو درې لاینې کې تکرار شي. راځم چیرته انزر ته چې راغلی کور دا ډراپ کیپ فعال شو، مخکې کار نه چې شی سلیکټ نه کړي، دا کار نه کوي چې لغت سلیکي بیا خپله منظم کار کوي. ته راځه په دې شکل ډراپ کیپ غواړې وینې، که په دې شکل غواړې، که نه ته خپله لاین نور ته ذکر کوې. دلته راشه ضرورتیم چې یاره دا شکل ما انتخاب اوس ور سو لاینې کې تکرار کړی دی درې، په دې کلک کړه ورته دا درې لاینې کې نه غواړم. ډراپ کیپ آپشن ته چې راغلی ورته وروره لاین ټو ډراپ دوه لاینې کې تکرار شي، اوس دوه لاینو کې تکرار شو. که فاصله غواړي زیاته کړي خط او دې په منځ کې ډراپ کیپ دلته چې راغلی دیج دا مور ډراپ کیپ آپشن ته راشو ته ډسټینس فروم ټیکسټ څومره فاصله غواړي، دونه فاصله فاصله ورکړي که نه ورکړي. دا زیاتره وخت کم ځای کې استعمالیږي، لکه زه یو جمله لیکم هغه جمله کې هغه لغت ډېر زیات تکرارېږي. مثلا اومې لیکه چې واټ از دا لیکل بلک زر بیخي ساده کمه، واټ از کمپیوټر اینڈ واټ فار وی یوز، کمپیوټر څه شری او د څه لپاره موږ استعمالو. اوس ما دونه لیکل وکړو که نه، دونه دا لیکل مې کاپي کړو، دلته راغلم پیسټ مې کړو، دلته مې پیسټ کړو، دلته مې پیسټ کړو. زه اوس غواړم دغه ډبلیو چې دی په دې سلور لاینو کې څه شي خپله تکرار شي. دا سلیکټ کړه، راځل ډراپ کیپ دلته چې راغلی ډراپ کیپ باندې کلک ورته زه غواړم داسې سټایل کې خو لاین نه لاین ټو ډراپ څه وسي درې سلور، اوکې کلک کړه، سلور لاین کې تکرار شي که نه. واٹ از کمپیوٹر، واٹ از کمپیوٹر، واٹ از کمپیوٹر، دوبارہ لکھل تو ضرورت نہیں. زیادہ تر وقت اخباروں کے اسٹائل دوبارہ استعمال ہے، اسٹائل چکل لکھے دوبارہ استعمال ہے. بل من سرا دا ٹیکسٹ ڈیزائن دوبارہ ورڈ آرٹ ہے کچھ تو مثلا لکھ لی دی افغانستان او دا افغانستان غواڑ اس اسٹائل کی رہیش، اسٹائل کی رہیش دا افغانستان انتخاب کرتے دا زه غواړم داسې ډیزاین کې راوړم، داسې ډیزاین کې راوړم، داسې کم ډیزاین دا مخکې موږ لستی وو هم ټاپک شته په دې کلک کړه هماغه ډیزاین کې لیکل موږ څه کوي راوړي. که غواړې دا لاندې راشي د بر لاین ته راځه، د یو لاین باندې کلک انټر ووایه، انټر چې کلک کړه دا بره بوځه، دا چې بره بوتو اے یو بل انټر هم کلک کړه، یو بل انټر هم کلک کړه، دا بیخي لاندې راشي. صحیح شوه، که غواړې سنټر ته راوړې سنټر ته راوسته هم شي داسې. نو ډراپ کې موږ دې لپاره استعمالو ورسره بل موږ سره چې دی اغا فیلڈ اندازہ دے پکے منہ سرا سوٹ توئی کوئک پارٹ دے، کوئک پارٹ کے ڈیر آپشن دی اول آٹو ٹیکس دے، آٹو ٹیکس دے تو پر استعمال ہوگا رسدل تلی کما مسا وی آر این ڈی دالی کل ماتا رازی تاسو شیر استاز دا سنگ زار رہا تاکہ دالی کما زا غوارم خپل نمو لکم دالی کل ماتا رازی یو مثال زن سر چوڑا ہوئی دا سلیکٹ چا سلیکٹ ہم کر آزی آٹو ٹیکس دا آٹو ٹیکس دا چرا دلتا سو گورے دی باندې به کلک وکړي سیف سلیکشن ټو آٹو ٹیکسٹ گیلری په دې چیرې کلک وکړو د څه په نامه باندې سیف کوي زور ټایم چې دا د اسلام په نامه سیف کوم دا په آٹو ٹیکسٹ کې سیف کوي په ایکویشن کې فوټر ہیڈر کې نه ورته آٹو ٹیکسٹ مربوط کیږي آٹو ٹیکسٹ کې سیف کوم هر ځای کې جنرل کیٹیگری کې سیف کوي ورته وو ڈسکرپشن کې چھیلی کې نه نارمل ڈاکومنٹ کی دا سیف شی کنا بلڈنگ بلاک کرتے نارمل شکل بانے فقط اوکے کلک اوکے چم کلک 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 کو اس گور اس پسے ریش ہولی کما سا ویار انڈی س کوم را اسمبلی کما تے میں اسلام انٹر کلک ام مالک نا اغا بل اغا اپشن کی دے بل دل تے گورے کا دل تے دون لکل ما اوکڑو کنا دے تے ڈیزائن ورک کو راغ لم دام بورڈ کو او رنگ مرتا ورک کو راشی فائل تے فائل تے چراغ لئی اسمبل کی کیږي خو هغه ټیکس بیس لږ ځان اندازه کمی آپشن ته چراغ لی دلته وګوره موږ سره یو آپشن دی پنوم د پروفنګ پروفنګ ته چراغ لی آٹو کریکټ آپشن دی آٹو کریکټ ته چراغ لی دیز کی سنوم ورته ورکه زه تم دا چا په نامه باندې د خان په نامه سیف کوم آٹ باندې کلک وکړو اوکے مې کلک اوکے اوس ذکر اوس لیکل مې نشته کنه ساده لیکل دی کنه خو چې کله زه ولیکم خان انټر کلک کوم هغه سې لیکل ماته راوړي هغه ځینم کېږي او دی ځینم کېږي سمبول دپاره بیا ته شارټ کټ کې ورکولی شي ښه بیا هغه باره کې موږ خبرې کوو انشاءالله سمبول دلته راځي دغه دی
صحیح شوه هغه بره کې خبرې کوو مور سمبول ته چلی شي دیس کې بیا وایو دا ګوره هماغه ټوکرک دلته یو شی دواړه دا ګوره هماغه ټوکرک دی یو شی دی نو دا دا موږ سره شي آٹو ٹیکس دا ګوره هغه دلته سیف شوی دی نو که چیرې ته به دا غواړې ډیلیټ کړې په همدې باندې کلک وکړه د همدې کم ځای شیر انتخاب جوړ کړی دی پرې چې ته کلک که انجرټ کوې که فوټر هیډر کې استعمال ہے فوټر کې استعمال هغه خپل کار دی او که غواړې چې ډیلیټ کړې اورګنایزنګ ډیلیټ ته راشه چې راغلې دغه د اسلام په نامه سب دی ورته دا ولیکه کوټې څنګه ته ډیلیټ کړه یس انتخاب کړه خبره خلاصه شوه اوس چې ذکر اسلام لیکم اسلام نه پیژنو اسلام څوک دی نه پیژنو که خان ولیکم ورته اے خان ولیکم دا پیژنو داشته که دا د غوښتل ډیلیټ کړې دلته به راشي فایل ته آپشن ته به راشي پروفنګ ته به راشي آٹوکریک ته به راشي د چیش په نامو خان په نامه خان سلیکټ کړه دغه دی بالکل دا دی دا ډیلیټ کا اوس خان هم نه پیژني اوس راځي خان ولیکئ نه پیژني نو دا موږ سره ده بل دغه نه لاندې ډاکومنټ پراپرټیز د ګوره زه یو فایل لیکم اے دا فایل مې جوړ کړم دا مې سیف کړو چیرته ډیسکټاپ کې مې سیف کړو ډیسکټاپ کې مې د ولی په نامه سیف کړو خود دې پراپرٹیز ته راغلم فایل ته لږ معلومات مې ولیکه انفو ته راغلم دې کې مې ولیکه د دې کومنټ کې مې ولیکه چې کمپیوټر نوٹس صحیح شوه دا مې ولیکه ټایټل مې ته ولیکه بیسکس آف کمپیوټر دا مې ته ولیکه ټیکس کې مې ته ولیکه آی ٹی دا مې سیف کړه سیف باندې مې کلک کړه اوس تا یو فایل خلاص کړی مثلا دا فایل ته خلاص کړی د دې فایل معلومات تا ته پکار دي څه دې پکار دي دلته چې راغلی او ته ډاکومنټ پراپرٹیز کې ما ته کومنټ پکار دی چا دې کې کومنټ لیکلی وہ کمپیوٹر نوٹس پر میں نے کمنٹ لکھ لیا دا کم کیٹیگری کی راشی دا نوٹس پل تراش دل چراغ لے دیز دا کیٹیگری ماتا ہے وہ دا کیٹیگری چ وہ دے کیٹیگری من انتخاب کڑے وہ کنا ون پے گم اگا ترازما اور تم سے چلو کا کیٹیگری اثر نوم خو اسلام دے یوزر نوم راوڑی کمنٹس میں لکھ لے وغیرہ اس تے کنا اور تم سے اثر دے سوک دے لکھوال اسلام دے مری یوزر نوم اخلے چ کم معلومات تال تا اٹکڑی اگا معلومات اٹومیٹیکلی تا تا دلتا خیر خو مهم شی چې دی هغه فیلډ دی او فیلډ کې به زه دغه فارمولې استعمالوم دا نور دونه په درد نه خوري ما فارمولې چی څه لپاره استعمالوم زلته راغلم یو ټیبل مې رسم کوم ټیبل مې رسم کوم اومې لیکه چې سیریل نمبر صحیح شوه اومې لیکه چې امپلائی نیم کارمن نوم پوسټ او سیلری دا کالم لیک سره وډکه کدونه صحیح شوه نوم مې ورته لیک سره سي دغه مې وکړه سیلری من دونوں پری خود وہ ملی کو یو دعا درے او ما سارا سلو پنجو نفر دی اے سلو پنجو دل تراخ نمو ملی کو ٹوٹھل ما سارا اسلام دے خان دے سلام دے او بل مون سارا وحید دے او اجمل دے دا کسان دی ما سارا دا ٹول دا چلی ڈاکٹر دے دا انجینئر دے او دا چلی آئی ٹی آفیسر دے دا کیشیر دے مونگ سرا او دا جنرل مینیجر دے ددی معاشرے زر روپے رے ددی دو ذرا رے ددی دری ذرا او ددی سلور ذرا او ددو پنج ذرا اس ٹوٹل تا تا پکار دے غواڑے معاش ٹوٹل معلوم کی دلتا ورڈ پروگرام کی یو ایکسل دے ایکسل کی خو کی گئی ورڈ کی معلوم ہوئی ایسے انزرٹ چراغ لے دل دے چراغ لے فلٹر آشے فلٹر چراغ لے فارمولا بانے کلک اخپل کمپیوٹر اخپل ہوئی مساوی سم اباف مساوی چکل تا فارمولا او فنکشن استعمال ہے کہ اولین شرط دار جتو بیت مساوی علامہ لکھی نو بل دار چې د فنکشن نوم بلی کی مونږ غواړو جمع کو دا کنه فنکشن نوم ولیکو سم چی دی هغه فنکشن چې مونږ تلکل جمع کی او دو قوس دی او په قوس کې لیکلی دی چې دغه لیک بر عدد چې دی دا ماته جمع ک د فارمولې د پاراګور مونږ شرط لرو وین ورټ راغلم چې کله مونږ په ایکسل پروګرام کې ورډ پروګرام کې ایکسل پروګرام کې فارمولا استعمالو دغه د پر شرط شری دغه د پر شرط دا دی چې اول باید از ایکوال علامه ولري دویم دار چې فنکشن نیم باید زمونږ فنکشن ولري بل دا دی چې اوپننګ او کلوزینګ بریکټس ولري کدا کم اوسی فنکشن کار نه کوي دلته اوسو ګورئ هماغه شی دی که نه چې کله زه دا وغواړم د عدد جمع کړم راغلم دیزي کې دلته راغلم فیلډ باندې مې کلک کړو فارمولا باندې مې کلک کړو اوله مساوي علامه خپلې لیکلې ده بیا فارمولې د فنکشن نوم لیکلی جمع دی او دوه قوس یې ورکړي قوس کې لیکلي چې بر عدد ماته جمع کړه نو اوکې کلک ماته وایي چې ټول څومره کېږي پنځلس در کېږي
کچیر ته غواړه چې نه دا معلوم کې چې جگ ماش سو دې کسانو کې دا پاکی او بلی کې مساوی میکس قوس کې بتولی کې اباف میکزیمم مینیمم میکزیمم زیات مینیمم کم اباف بتولی کې انټر کلک کوي جگ ماش پنځه زره که غواړه چې ټیټ ماش معلوم کې راځه دلته دا پاک ورته راشه بتولی کې مساوی مینیمم اباف قوس بند کا وای مینیمم ماش سو دی زر روپئے کچھ رکھواڑے تعداد معلوم کچھ سو نفر دی دا ماش سو نفر دے راجا دل تا ٹول پاک رس ہو رہی کہ مس ابھی کاؤنٹ کرتا ہوئے کاؤنٹ کچھ شے اباب دا برا نما تو پنج نفر ہو ماش دے بکی کچھ رکھواڑے فیصدی معلوم ہے کہ مثلا دس رقم فیصدی اوریج معلوم ہے پاوسط ڈول دا کارمندان ماش ماتا معلوم کچھ سمر ماش کی چیزیں بتور کو اوریج اباب ورتولی کے قوس بن کا اوسط ڈول تریز روپئے کی ٹول آخری جمع کئی تقسیم پہ تعداد کی پنجہ لس روپئے دی کہنا پنجہ لس تقسیم پہ پنجہ در ہزار روپئے کچیر تغواڑ چھ آگا ہو کہ فیصدی معلوم ہے کہ مثلاً تراغ فلٹ فارمولی تراغ تغواڑ چھ ضرب مثلاً چھ سر کمیشن بنے کار کو میں یا مثلاً مکتب دے یا کورس دے یا پنتھ درس وہ مثلاً تو استاذی کو درس پر کم داغ شاگردان سبت نام کھڑے ماسرا پنجہ لس روپئے سبت نام دے زما پہ سلویخ فیصد معاش کی گئی زغواڑ میں خپل حق معلوم کرتے پنجل ہزار روپئے کی زما سلویخ فیصد سو کی گی مساوی سم برتولی کے اباف او بیا بتولی کے زر بکپ سلویخ تو کی تقسیم کا پسلو باندھے نو سلویخ فیصد رستہ شپک ہزار روپئے کی گی صحیح شپا کپ آمدی شاکر بند نور فیصدی زیادہ والا کم والا کول شی کچیر تا پیشکی پیسی اغستی مثلا تراغ لے یو خود داو کو فیصدی خپل معلوم کړه سلویخ فیصد رستہ شوی صحیح شوا زر روپئے د پیشکی اغستی دی نو شپک زر زر لاٹ سو پت کی پنځه زر روپئے پتا کا شکل باندې تاسو کولی شئ مختلف فارمولی په ورډ پروگرام کې استعمال کړئ بیا دا لخر سره تاسو په ایکسل کې تفصیل سره ولولئ انشاءالله داو د نن ورځې درس